بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو کتونکو، مظفر شاه یم او کوټه کلی دی. دلته کې ثمرګري راغونډ شوي وو، احتجاج یې کولو. د دوی نه دغه پوښتنه کوو چې په څه اړه باندې دغه احتجاج وو. په کوټه کلي کې په د مین چوک کې ولاړ دي، زموږ سره شاه فیصل بچه ولاړ دی. وروره دا راته ووایه چې څه وجې نه دی روډ ته راوتې وی او ولې هم دغه احتجاج شروع کړی دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره مننه مظفر شاه، تاسو خپل قیمتي وخت خراب کو او زمونږ د دې خبرې دپاره زمونږ سره ملګرتیا یې وکړه. مظفر شاه، څنګه چې تاسو ته پته ده، زمونږ په کوټه کې ګیس تقریبا نیم خور شوی دی، نیم پاتې دی. ټیک ده، هغه نیم چې کم خور شوی دی هغه په هغه ځای دی او نور چې کم پاتې دی هغه به پاتې. نو دا مونږ ایم این اے ته، ایم پی اے ته ډېرې منډې پسې ووالې، خو هغو په دې باندې څه دغه نه کوي. مونږ دا کسان راغونډ کړي وو، تقریبا 150 کسانو، خو د مشرانو وویل چې یاره تاسو مخکې د دې میډیا والا په ذریعه باندې دا خبره وکئ، که ونه نه شوه تاسو بالکل احتجاج وکئ، خپل احتجاج ریکارډ کئ. ټیک ده. نو مونږ دغه مشرانو خبره ومنله او نن یې هغه احتجاج ملتوي کو. ستاسو په ذریعه باندې مونږ د مشرانو ته دا پیغام رسول غواړو چې بھائی زمونږ کم خلک پاتې دی، دا د خدای تعالی غریبانان دی. کم خلک چې مالداران دی هغه ځانله ګیس هم اخیستی شو، هغو لګولی هم دی د ټولو نه مخکې. ولې هغه مشران متل کوي که نه چې د مالدارو غوایه چې نو هغه په لوړه ځي. ټیک ده. د زورورو نو هغه دغه زورور خلک چې دی هغه خپل کار وباسي په هره ذریعه باندې، په هره طریقه باندې، که په پیسو یې، که په ریفرنس یې، که په هر څه کار کوي. خو د غریبانان به څه کوي، لکه چېرته به ځي. دا راته ووایه چې په کوټه کې خو تقریبا ګیس خور شوی دی، کمې کمې محلې پاتې دي او د کمو محلو دپاره تاسو احتجاج کوئ؟ په کوټه کې زه خو خاص کر په پیرانو کلي کې واحد کور یم، دننه په لکه باونډري وال یو قسم له دننه راوله، چې ما ته زه خو لکه بالکل هغه مسلم لیګ والا زما دا په یعنی د مسلم لیګ پارټۍ په چیلنج سره دا ویلو چې دا کم پاتې شو، دا پاتې شو، کم چې مونږ وکړو هغه یې وکړو. مونږ به وګورو چې دا پی ټي آی والا وکړي. دا ما ایم پی صاحب ته وویې، دا ما سلیم الرحمن صاحب ته وویې، د هغه کم سیکرټري چې دی هغه ته مې وویې، خلیل دی که څه دی، خو هغو په دې بس هغه وخت باندې وویل چې بای دا به د ټولو نه مخکې وکړي. نن د هغې ګوره چې څوک دغه خبره دا دی، کال زمونږ په دې حکومت کې پوره شو، 15 یا په صوبایي کې تېر شوي، خو زما هغه ګیس چې دی واحد زو په 200 فوټه کې د غټ لاین نه پاتې یم، ما ته هغه 200 فوټه پیپ چا رانه ویستو. باقي زمونږ د کم لاندې چې د محمد آباد پورې دا ایریا ده، دا اوس غټه محله ده. ټیک ده. تاسو لاندې کوز شئ که نه، د مخنواب د دکان نه په مخه لاړ شه، بیا دې غاړې ته د پیرانو کلي د چوکه پورې دا ایریا چې ده دا ټوله پاتې ده. سیدانو کلی پاتې دی، ډکډیری پاتې دی، دغه لنډاکی پاتې دی، دا تقریبا چې زیات کار پاتې دی. وجه څه ده تاسو څه ګڼئ چې دا پایپ راوتی دی؟ تاسو دغه معلومات کړي دفتر ته تللي یا دا پایپ چې دی دا تقریبا چې 6 کیلومتره د امیر مقام د وخت نه پاتې شوی، د مردان په سټور کې پروت و، د هغې خو ضرورت نه و د ریلیز کولو، ریلیز شوی شو. باقي دا اوس چې کوم دی څوک وایي 6.5 کیلومتره دی، څوک وایي 7 کیلومتره دی. 7 کیلومتره پایپ ریلیز شوی دی، د دې هغه هر څه ختم شوي دي. په بریکوټ کې کار سټارټ دی، په غالیګي کې سټارټ دی، خو زمونږ چې دي نو لکه مونږ په خپله بې موره بې پلاره کلی دی، بس څوک یې تپوس نه کوي او هغوی په خپله کوي نه. لنډه خبره ده. د پی ټي آی چې کوم تنظیم دی په کوټه کې، هغوی په دغې کې څه منډه ترډه نه وایي. که مونږ وګورو نو کم نور کلي چې دي د لکه په د مثال به د غالیګي واخلو، د غالیګي چې کوم حیدر علي دی پی ټي آی، نو هغه ډېره منډه ترډه ووهله او تقریبا هغه دعوه کوي چې په غالیګي کې یو کور هم چې کوم دی هغه د ګیس د کنیکشن نه دی پاتې. نو ستاسو چې کوم تو په خپله هم د پی ټي آی سره تعلق ساتئ، تاسو په تنظیم کې، ستاسو د تنظیم په دغې عقله باندې څه نه کوي؟ مظفر شاه، تاسو د حیدر علي خان خبره وکړه. حیدر علي خان زه د بچپن نه پېژنم، زما ډېر ښه ملګری دی او هغه ډېر یو نر هلک دی. هغه د خپل ځان دپاره نه هغه له پیپونه پکار دي، نه وله ټینکۍ پکار ده، نه وله وټې پکار دي. یو مخلص انسان دی، هغه د غریبو دپاره سټینډ اغستی ولاړ دی او ښه په نره باندې ولاړ دی. باقي تا د کوټې خبره وکړه، د کوټې کې د پی ټي آی تنظیم نشته. یو څو منظور نظر کسان دي، هغو بس خپل کار وباسي، د چا نه خپل. باقي زه ډاکټر صاحب ته، ایم پی ایم این اے صاحب ته، هغو ته سوال کوم چې ماله دې په کوټه کې یوه لار هم نه جوړوي.
نورې لارې دې مونږ له نه جوړوي. دا لارې به سبا بیا فیپونه راځي د ګیس کنلې کېږي به مونږ له دې د ګیس کار وکړي. دا لارې پخوا هم تنظیم رخ کړې وي بیا به یې هم مونږ رغوو. مونږ له دې اومیګا پراجیکټ راکړي مونږ ته دلته د هسپتال ضرورت دی مونږ ته د زچا بچا سنټر ضرورت دی. زمونږ دا خلک غریبانان دي دا غرون نه راځي او بیا بیرکوټ ته ځي یا بټخیلې ته یا تاڼې ته. مونږ ته دې مهرباني وکړي زمونږ فنډ دي بې ځایه نه خرابوي په لارو باندې. ولې کومې لارې چې جوړې شوي دي د هغې حالت تاسو هم لیدلی دی ټولې دنیا لیدلی دی چې تقریبا دوباره خرابې دي. زمونږ د چیان مې لارې صحیح دي که نه راشئ د دې دغه بدله زه په خپل کلي کې درکړم چې لارې دوباره ماتې شوي دي. نو که دغه لارې نو د دغه مهرباني دې وکړي د قوم پیسې دې نه ضایع کوي. دا دې یو طرف ته په یو میګا پراجیکټ ولګوي په سکول کې دې توسعه وکړي د جنکو 1700 جنکۍ دې به دغه سکول کې زمونږ د پیرانو کلي هغه په هغې کې نه راځي کمرې پکې ډېرې کمې دي په هغې کې دې توسعه وکړي. په هر یو میګا پراجیکټ دې ولګوي خو مونږ له دې نورې لارې نه جوړوي مهرباني دې وکړي. نور هم څه ملګري راسره ولاړ دي څوک په خبرې کول غواړي؟ تقریبا 3 کالو چې زموږ د ګیس دغه کړي دي که نه 3 کالو نه سیوا وشو او بلکې زموږ د کلي ټول علاقې ته ګیس راغلی دی بغیر د ډیري نه او د شهیدانو کلي نه او د لنډاکي نه محمد آباد پکې هم دی. نو موږ دا خواست کوو چې یاره مهرباني وي چې موږ سره دا هیلپ وشي. صحیح شو کم چې غټه کورنۍ ده کم مالدار خلک دی هغو ته تللی دی جي او موږ ته نه دی راغلی. تاسو د دې لپاره د کوټې چې کوم د پی ټي آی تنظیم دی هغوی ته څه وینا کړې چاته یې ویلي دي؟ او جي کړې ده هغو ته وینا کړې څو پیرې کړې ده خو بس نه کېږي جي نو دغه نه کېږي پکې. زما وروره زموږ سیدانو کې محرومه شوی دی بلکل د ګیس تلاسه محرومه دی. د خوړه پورې راغلی دی د عبدالکبیر خان د دیرې پورې زموږ سیدانو کې پاتې دی. دا پیپونه خواره شو د لنډکي د پاټک پورې خواره شو دې دغه چې دی د امیر مقام د بیا غونډ کړل زموږ د کلي نه وړي د پوله پورې د راغلی د پوله پورې دې خوا مونږ ته نشته دی. مهرباني دې وکړي ما ګوره داخله کړې ده دا 3 کاله وشول چې ما داخله کړې ده او کاغذ ما سره پروت دی د دې خو زموږ مهرباني ده چې زموږ د سیدانو کلي ته خامخا دغه وکړي. مونږ هم غریبانان یو په دې کلي کې یو په دې پاکستان کې یو. ګرانو کتونکو تاسو وکته چې شاه فیصل باچا سره د ټولو ملګرو چې په هغې کې مختلف محلو کسان دي د سیدانو کلي پیرانو کلي لنډاکې ډګډیرې وغیره هغوی دغه ګیله کوي چې موږ د پی ټي آی د تنظیم نه هم دغه ګیله ده د ایم این اے صاحب نه هم دغه ګیله ده چې د چا وس کېږي هغوی ته ګیس چې کوم دی کنیکشن لګېدلی دی او ډېرې محلې چې کوم دي هغه د ګیس نه محرومه دي. نو مهرباني دې وکړي او دغې محلو ته دي دغه ګیس ورسوي. ایم پی نیوز همیشه دغه خپلې چې کومې مسلې دي دغه تاسو ته په خپل سکرین باندې راوړي چې دغه حکام بالا ته ورسوي. تر یو بل خپرونې پورې خپل کوربه مظفر شاه باچا له اجازت ورکوي. د لوی الله په امان.